السلام علیکم ګرانو دوستانو، چې راغلاست پښتو آل ټیپس یوټیوب چینل ته. څنګه کولای شو چې کوم انګلیسي خط لیکلی وي هغه په اسانه توګه پښتو ته واړو؟ که چا انګلیسي زده وي او که نه وي زده، پښتو ترجمه یې په اسانه طریقه سره کولای شو. مثال په ډول لکه داسې مراکش کو، خالی په انګریزي مې ولګاوه پښتو ټولې لارښوونې، پښتو آل ټیپس مطلب بدل سي لیکلی، پښتو ټولې لارښوونې هم ته راشي. هم مطلب کور، ویډیوز ویډیوګانې، چینلز چینلونه، هر څه چې داسې کلیکې د لاندې پښتو خط باندې لیکلی، تاسې خپله باندې لیدلی شي. خالی دلته داسې پې ونیسي، هر څه پښتو باندې واړی. هغه که میسیج وي که هر ځای وي، دې ځکه چې ووځي هر ځای کې داسې کولی شي. نو اول به ولاړ سي پلی سټور ته، پلی سټور کې به ولیکئ های ډکشنری، دا فورت چې کوم ښکاروي های ډکشنری، دا به وکیکئ. دا ما ډاونلوډ کړې ده، تاسو به ډاونلوډ کړئ او بعد به اوفین ووږئ. اوفین چې مې ووږو لکه ما سیلې پښتو چې هلته به پښتو وکیکئ، انګریزي هرې ژبې چې هرې ژبې ته اړوه شي پوسو له مال انګریزي چې پښتو ته یو کې کړی ده. دلته مثال خبر په انګریزي باندې دا ونیسي انګلیسي، پښتو یې ونیسي پښتو. هر ځای چې هر ځای کې کلیکې نو هغه تاسو ته ساتیری ټکي. کیمرې ته ګوري، کیمرا دلته چې کوم خطه ونی ټولې پښتو ته په یوه منلټ کې واړاو. نو د نورو داسې ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ دا پیج یوټیوب ته ولاړ شي، هلته ورته سرچ کړئ پښتو آل ټیپس یوټیوب چینل ده. نو په دې کې موږ هم داسې نورې ویډیوګانې درته جوړوو. دا زموږ چینل ده پښتو آل ټیپس، به ورته سرچ کړئ نو پښتو ټولې لارښوونې پښتو آل ټیپس ورته سرچ کړئ، دا پیج سره سبسکرایب کړئ. داسې ښکلې ښکلې نورې ویډیوګانې به هم درته جوړوو. دا سافټویر ده اتې، دلته دا کونج کې دای ولاړ وي مثال په طور، هغه دای راکش کې سیات شی په انګلیش لیکلي وي، خالي داسې پې ودروي د لاندې تر لاندې ولیکل شي د هغو مطلب، لکه ویډیو لاندې ویډیوګانې، هوم لاندې کور، پښتو آل ټیپس. تاسې خپلو میسیجو ته هم تللی شئ، مثال په طور میسیجو ته ولاړاستئ لکه دغه جیو چې کوم میسیجونه راغلي دي، یو میسیج خلاص کړئ دلته دای راکش.